زیاتی ټوپک توره او بم دې نه وي. زیاتی ټوپک توره او بم دې نه وي، جنګ که د سترګو وینو هم دې نه وي. زیاتی ټوپک توره او بم دې نه وي، جنګ که د سترګو وي هم، جنګ که د سترګو وینو هم دې نه وي. د تیلو خپل د اوبو خپل ارزښت دی، د تیلو خپل د اوبو خپل ارزښت دی، فرق د عرب او د عجم دی نه وي. د تیلو خپل د اوبو خپل ارزښت دی، فرق د عرب او د عجم دی نه وي. هر څه دې تاو وي په پردو کې د وخت، هر څه دې تاو وي په پردو کې د وخت، خو عشق ضرور دی، عشق کم دی نه وي. او یو نظم مې لیکلی دغه د کال د بدلون سره د نوي کال په شپه باندې یو څه ذهن ته راغلي او یو آزاد شعر غوندې دی، دغه له ملګرو سره شریکوم. خدای دې وکړي چې په هغه احساس ما لیکلی هغه پکې مشران او ملګري درک کړي، نو لا به خوشحاله شم. د نظم عنوان دی وایي چاته سره زر شول خپل کړي ګمانونه. یو کال تیر شو بل کال راغی، یو کال تیر شو بل کال راغی، چا د ژمي ساړه تیر کړل او پر چا د پسرلیو شمال راغی. یو کال تیر شو بل کال راغی، چا د ژمي ساړه تیر کړل او پر چا د پسرلیو شمال راغی. چا ګټلې لوبه بایله، چا له سره لوبه پیل کړه، مټور چپندازانو قیزې کش کړې، تازه دم اسونه ښکته شول ډګر ته. چا په نیمه کې مزل پرېښود او ګوري، چا موزې د نوي تګ پښو کړې روان شول. خو لا ډېر پاتې مزلونه شته په لار کې کږلېچونه ګړنګونه، خدای خبر چې څنګه وي به دلته پاتې سحرونه. د چا ټول نیالګي د ژمي سوځولي، د میوو غوټۍ ګل نشوې ډنډر کې، څوک تکل د نوي باغ لري لګیا دي، څوک تکل د نوي باغ لري لګیا دي، جوړوي ورته بندونه سمندر کې. چا په للمو کې شیندلي و تخمونه، چې باران به وشي، چې باران بشي او وبشي فصلونه. ژوند همدا دی، چا بایللی په یقین دی، چا ته سره زر شول خپل کړي ګمانونه. چا له ځانه خپل لاسونه دي تاو کړي، په خپل کړي صداقت باندې پښیمان دی. څوک په کړي عشق غره دی، وفادار دی او په تمه د محبوبې د دیدار دی. له چا پاتې عادتونه د مستیو دی بیزاره اوس له ټولو هوسونو. خو څوک ګوري میکدې د ښار د څنډو، خو څوک ګوري میکدې د ښار د څنډو، او لا هغسې جامونو ته خمار دي. تقاضا به د زړه ماتې حالت څه وي، د سبا ماشوم به خاندي که به ژاړي. خدای خبر چې به نو بیا په دغه ښار کې ټاکل شوی به د مینې قیمت څه وي. چې ماښام شو نو لمر پرېوت، د چا هسک ته نظر واوښت، د چا پښو ته نظر پرېوت. چا د کړو باورونو تاوان ورکړ، څوک تصمیم لري له سره یقین وکړي. چا د عشق د خمار دو کې په یو څو غیرانو ښکلی جانان ورکړ. نو پوهیږئ ژوند کټ مټ زمونږ ښار دی، څوک ترې لاړل او څوک بیرته ورته راغلل. یو کال تیر شو بل کال راغی، چا د ژمي ساړه تیر کړل او پر چا د پسرلیو شمال راغی. کور ودان.